أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون د الله تعالی په فضل و کرم سره د قرآن کریم د درس آغاز یو پیره بیا وشو. آیتی کلیمه کې قبایح د معترضین ذکر کړي او مخکې دا ذکر شو چې په مثال باندې فاسقان، گناهګاران، نافرمان خلق الله گمراه کوي. معنا دا ده چې دای گمراهی ښکارا کوي. گمراه مخکې نه خو لیکن دا گمراهی معاشره د ښکارا شوی نه. نو الله تعالی په سبب د مثال یا په سبب د بیان د قرآن دای فسق خلق د ښکار شي. نو فاسقین دای اوصاف قبیحه ذکر کړي. فاسقین چاته وي؟ الذين ينقضون عهد الله. دا یو صفت قبیحه شو. دا هغه کسان دي چې دی ماتې د الله لوزونو لرا د الله د لوز لحاظ بیان کوي. د فاسق ویلې شي. عهد الله نس مراد ده یو هدی دا مقصد دی چې مسلمانان په خپل منځ کې عهدونه کوي، لوزونه کوي. د دې لوز و پورواله کې لیکن فاسق سره دا لوز ماتي. رسول الله سلام لوز ماتون کې دا منافقم ویلې دي چې دا د منافق سړی علامه ده چې د لوز لحاظ نه کوي. او قرآن کریم کې دیتا عهد الله وی. آغا کسان دی چاہی ماتی د الله لوزونو لرا. یا دویم تعبیر دارے چې عهد الله نه مراد معجزات الرسل دی. د انبیاء علیہ السلام چې کوم معجزاتو هغه په انسانانو باندې دای منل لازمو، پاغي باندې ایمان وروړل فرضو. لیکن د خلکو د انبیاء علیہ السلام د معجزاتو نه انکار وکړو. دای په مخالفت کې ودرېدل. نو دا داسې شوا لکه دوی چې د الله لوزونه مات کړل. دریم تعبیر دا دی الذین ینقضون عهد الله. دا هغه کسان دي چې دی ماتې د الله لوز لرا. لوز نه مراد دلته دا دی چې عالم الارواح کې
قیامت پورې چې څومره مسلمانان یا څومره انسانان پیدا کیږي دا ټول الله تعالی یو پیرالت کی پیدا کړی دي. حدیث کې راځي دا نری میږي د دې په شکل سره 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 میږي نری نری پستر ګمډیر تکلیف سره ښکاری. نو دا انسانان دغه سے پیدا کړل او دې ټولو نه الله تعالی یو لوز غسته او چې الستو بربکم زستا رب نیم دې ټولو ویلې بلا ولني دغه لوز دې خلکو بیا په دنیا کې مات کو. اعراف کې دا مضمون دی چې یو پیرم د الله تعالی په لوز باندې لبیک کړي دی او سه مخالفت کوي اوسه ولې نه مانه. نو کېږي چې یو انسان دا وایي چې د دین د لوز به ارشي وي او هیر باندې هو الله تعالی نیول نه کوي کنه. جواب دای جننا من بعد میثاقی پس د مضبوط والی دا غینا دا لوزونه د انسانانو ته بالکل یاد و هیر د دین نه و. ذکر د لوزونو مضبوط والی شوی هیر والی چې کله دای مضبوط والی نه پس د مضبوط والی د لوزونو نه وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ. هر کله چې مخکې یو صفت قبیحه د فاسقانو بیان شو چې هغه ماتول دي د الله د لوزونو، دویم دا چې دی پرې کوي هغه څه چې حکم کړی الله تعالی په هغې د پیوسوالي. دام د فاسق صفت دے چې دې هغه حکم د الله تعالی پرې کوي چې الله ویلي چې دا حکم پیوس کې او دې نه پیوس دی. ما امر الله هغه چې حکم کړي الله به پاغي د پیوسوالي. ایو صلا دا معنا مصدری دا مراد لپاره مفعول جوړيږي. الله تعالی د سشي د پیوسوالي حکم کړي دي. د سراج المنیر والا لیکي چې دا عام دی رشتہ دارے تا شامل لے. اللہ ویلی چې تاسو رشتہ داری اوپالے رشتہ داری و نه ختموي پرې کوي بنو. خو فاسقان خلق سکی دا رشتہ داری د پولی پټي د وجه ختمي، د زمکو د وجه نه، د خور د لور د میراث د نور کولو د وجه نه هغه رشتہ داری هغه ختم کی. اللہ پہ وسع کے ہوتے ختمے. دا فاسق سڑی لوی علامہ ما امر اللہ بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بلو ارحامکم ولو بالسلام. رشتہ داری او پالے اگر کا سلام کول ولی نہیں. ولیکن نن سبا مسلمانان دا مسئلہ نہ منی، رشتہ داری نہ پالی. اور مامخ کے تاس ہوئی خاص کرا خلق چھ دائی پمیز کی دنیاوی مسئلے راشی آئی دا خویندو پر خودلو دا تیار دی، دا لوریانو پر خودلو دا تیار دی. تو اللہ تعالی حکم پر کولو ته تیار دی، خدای حصے نور گئی. آئے کہ قسم قسم تعویلات کی تعبیرات کی
ځان د یو لار د نجات جوړي. نو ما مخکې چې ما امر الله به ان یوصلا رشتہ دارے تم شامل لے، د اللہ تعالی احکامات تم شامل لے. اللہ حکم کرے چې زما احکامات پہ وس گئے اتر آلگی د اللہ حکمون پرے کے اللہ منز گتنکے اللہ د قرآن احترام کتنکے آوی قرآن ازدگتی نہیں ازدگے دی ټولو ته د الله تعالی حکم پرې کول وي. د الله حکم پرې کول یوازې د نوې چې یو سړی رونی سو قتل کا. موږ مسلمانان اکثر زموږ سوچ هغه اختلال شي. نن ډیر مسلمانان داسې چې ټیک دا قتل نه کوي، زنا نه کوي، غلا نه کوي، خدای باوجود هم د الله احکامات پرې کوي. ويفسدون فی الارض او دیورانه کې پزمکه کې. دا دریم صفت قبیحه ده د فاسقانو. فساد فی الارض یا همانا دا چا عقیده د شرک خورئی. لکه مخکې د منافقانو په صفت کې دا تیر شوی مو. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. الته مونږ ویلو چې فساد دلته معنی شرک دی ته شرک مکوي، دی وی مونږ اصلاح کو. یا بعض مفسرین وی یفسدون فی الارض دی فساد کی پزمکه کې. فساد دای چې دی اعتراض کوي په قران کریم باندې. لکه مخکې مثال ذکر شو د دوی اعتراض کو ماذا اراد الله بهذا مثلا. نو دا دی نزدې سره چولګې نو فساد نه مراد اعتراض په قرآن شو. د فاسق سړی کار بدایي چې قرآن کریم باندې به اعتراض کوي، ځان به نه پوهیږي خو صرف اعتراض به کوي. نو سوال دا دی چې آیا دې خلکو ته کامیابی په دنیا کې ملو شي؟ په دې خپلو مقصدونو کې به کامیاب شي؟ جواب دا دی اولئک هم الخاسرون. دغه صفتونه والا دي پورا تاوانیان. فاسق سړی چې هر څومره د الله لوزونه ماتوي، رشتہ داری پرې کوي، په قرآن اعتراض کوي، نشي کامیابې دی، تاوانیان دي. دنیا کې هم تاوانیان دي، آخرت کې هم تاوانیان دي. ذکر اولئک هم الخاسرون فی الدنیا والآخرہ. مفسرین وی چې خسران عام دی، دنیا کې بمی او آخرت کې بمی. درې اسباب د تاوان ذکر کړل. یو سبب دا چې د الله لوزونه ماته دا تاوانی دی، فاسق هم دی. دویم سبب دا چې د الله تعالی حکمونه پرې کوي، فاسق هم دی، تاوانی هم دی. دریم سبب دا چې دی فسادونه کې پزمکه کې دیتا اسباب الخسران وی. د تاوانے اسباب انسان پسبانے تاوانی کیگی. نورم شتا یواز دلتا نو، دلتے صرف درے ذکر کرل قرآن کریم کی. نورم شتا بچاو اسباب بسنگ انسان بدا تاوان نسنگ بچ کیگی. نو سورہ عصر کے بیا سلور اسباب خود لی دی.
देता असबाब नजात हुई। कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। देसी नरुस्ता बयान के द निआम व अरबाव सलोर नियामतुन व जिक्र की पे इंसान ये एहसानात वही द अल्लाह द तरफ ना पा इंसानानो बांधे। उलमा दाई ताबीर के पे निआम अरबाव बांधे चिद्दे दलाइल तौहीदम वही दावे द तौहीद द पारा सलोर नियामतुन अल्लाह जिक्र की। अवल नियामत दाए गोरा तनवी नुमा वजूद तरावसे दावत आयत के बयान की तो नबी कना अल्लाह ताला तो वजूद तरावस्ते तछा पे जंदे दायसान दल्ला रायात का कैफ तकफुरूना बिल्लाह सरंगे तासु कुफर कवे दल्ला बांधे। कैफा देता कैफा इस्तिफहाम वही हुक्माना द बहुत सरराजी अल्लाह वही दा डेर अल्लरी खबर अदा चितासो द दुमरा एहसानातो बावजूदम दल्ला सर शरीक जोड़वे दाग सर बरखदार जोड़वे दाग दा अहकामात खिलाफ कवे दाहुदा कलम लरे खबर अदा चिसमरा एहसानात दे अल्लाह ताउ सर कड़ी दी। एहसान दावे वकुन तुम अमवातन तस्वे निष्फाहयाकुम वजूद तेरा वसे दा एहसान उगुरा अमवात दल द माना द मर्ग सर बन के जक इंसान होनन मर्ग द कमड़ा खरा गए मर्ग हो पर इंसान अल राजी चिकलम मौजूदी द इंसान चिनोनो मरेगा कमरा को वो कुन तुम अमवातन माना दादा वही तास अमवातन नश फाह या कुम न वजूद तेरावत से मौजूद एकड़े जिक्र मुफस्सिरीन अमवातन मन गैर मौजूदीन तास मौजूद नवे बिल्कुल सास वजूद न हो नुफाह या कुम दा माना न ज्वंदी कड़े अहया दल तमाना वजूद तेरा वस्ते नश्वन वजूद तेरा वस्ते सुम्मा में तो कुम ब्याबता सुमड़कई हम परी दुनिया के जिसंग तर्जमा कुम नाग से बजदा कवे दाने साहब सोच गोरे बुल जई और मगज अड़ी तरावे याद है लुई मुश्किल खलको की दाई वकुन तुम अमवातन वेता सगैर मौजूद फाहयाकुम वजूद तेरा वस्ते दुनिया की आबाद शे सुम्मा युमीतुकुम नब्यावता सुमड़की उम्पदी दुनिया के इंसान बदी दुनिया की जिंदगी तेरई तेरई सुमर चे ददप तकदीर की अल्लाह जिंदगी लिखली न तेरे की ब्यामश न सुम्मा युहीकुम ब्यावता सु ज्वंदिकई पोरस द क़यामत यौमल क़ियामा क़यामत रस जी न दा इंसानान ब दोबारा अल्लाह ज्वंदिकी सुम्मा इलैहि तुरजाऊना ब्याबता सु खास दग अल्लाह तवरो गर्जोले शेद हिसाब किताब द पारा ब्याब अल्लाह तला हिसाब किताब द पारा वापस करे शे
ترجعون دیتا صیغه د مجهول وی مختلف طرق باندې وی د چا بخوخه نه خو بس حساب و کتاب بین دا د آیت کلمه وضاحت جماعت حکم آیت کے دو جند ثابت شو فاحیاکم ثم یحییکم دو مرگون دی اموات و بیا ثم یمیتکم قرآن ہم داوی حدیث ہم داوی دیکھ دویمہ ترجمہ چاہ بلنگے کھڑے اغد آدھائی کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا سرنگی کفر گئے پا اللہ حال دائے جتا سوئی نہیں موجود نوجود تیرا وسے ثم یمیتکم بیابتا سمڑکیم بدی دنیا کے ثم یحییکم بیابتا جوندی کی پا قبر کے محکمانگوی چی دلتا احیان مراد یوم القیامت ہے خودویم تعبیر کے احیان مراد قبر دے قبر کی بم جوندی کئی دا مانا ٹک دا جواز لری خو راجح مانا دانا دا مانا اصل کی دا معتزلہ و درد دا پارا بعض علماء کڑے وا معتزلہ یا فرقہ دا چاہیے عذاب قبر نہ منی قبر کے ہوئی عذاب نشتہ ہوئی دعویٰ سے یو کند دا اور قرآن کریم کے ہوئی دا قبر متعلق سا مسئلہ نہ بیان شوی اور کتا آئی تویں چھ پا حادیثوں کے د قبر د عذاب متعلق روایات موجود دی ناغید اعتراض کی چا احادیث ټول ظنیات دی او په باب د عقیده کې ظنی روایات لر اعتبار نشته وي دغه مناسبت د وجبه بعض مفسرین دلته کې دا معنا کړی دا چې قرآن کریم کې اللہ تعالی د قبر مسئلہ ذکر کړي دا دای درد د پاره کړي دا چې مونږ تا تو خایو چې قرآن کې دا مسئلہ شتا او ما مکه چې دا تفسیر صرف جواز لري دای درد د پاره خو راجح تفسیر دنه دی امام ابن کثیر روح المانی شاہ عبدالعزیز ابن جوزی زاد المسیر دے ټولو تفاسیر دا لیکلی دی چې دا تفسیر شاذ دے بعید دے شاذ ستوی مانا بعید دا عقل نہ لرے دے نور نصوص دے تعارض دے اور تعارض دا دے سورہ مومنون پنزلس کے سورہ مومن یولس کے داغ آیات سرا ددی تعارض راضی دا عذاب قبر مسئلہ جدا دا دلائل اشتا قرآن کے حدیث کے پخپل موضوع باندې براشی خپل زے کی خو لیکن دلت کی دا مانا کول چه ثم یحییکم بیاو ژوندی کی تاسو اللہ پا قبر کے نو دا شاذ بعید دے صرف د معتزلو درد د پارے روڑے لکه د دې مثال بزتاتویم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی د پنم کے مسلمانانو غنی صفت زیاد کرے عثمانی غنی غتوئی دا غنی د په صفت کې نشتا رسول پاک د غنی نه ویلې خودم رضا چې د شیعاګانو درد د پاره چې شیعاګانو د بیزتی کولا
نو مسلمانانو د نوم سره غنی زیات کو اگر که قرآن حدیث کے متعلق سے خبر نشتا نو دغه سے دلته کې دا تفسیر صرف درد د پاره دی باقی د تحقیق نه خلاف دی لکه ماوی چې غنی رولټه نو تحقیق نه خلاف خبره ده زګدی دا اعتراض کی چې احادیث ظنیات دي خدا مسی بیزای خبری ظنی دے او شاذ خبر واحد دے او فلان دے دی بیا علمی خبر ہوئی شیخ البانی رحمہ اللہ پر باب کی کتاب لکھلے الحدیث حجت فی نفسه فی العقائد والاحکام حدیث فی نفسه دلیل لے عقائدوں کے ہم احکاموں کے ہم کتابی لکھلے دا قصے میں سے دین کیا ہوئی نہ چلی دا بیا جدا موضوع دا نو داڑم بنے جکم تفسیر ما تاسو کو پدے باب کے دا تفسیر امام ابن کثیر کڑے روح المانی کڑے شاہ عبدالعزیز کڑے اکثر و مفسرینوں کڑے نسم الیہ ترجعون بیاوتا سو خاص تغ اللہ تغور گرزولے شے قیامت چکل قائم شنو حساب و کتاب دپارا رجوع بساس و دٹولو اللہ تی و ہر انسان سرو اللہ خبری کئی برائے راز ددو د اللہ پمنز کے بترجمان نہیں یوم یقوم الناس لرب العالمین کے مفسرین اقوال ذکر گئی اور ډېر لوی ہیبت حال وئی ہر انسان د پاره الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه فاسقان ها کسان چې دی ماته لوزونو د الله لرا پس د مضبوط والی داغینا ويقطعون ما امر الله به ان يوصل دی پرې کوي آج حکم کړه الله تعالی پاغي د په وسوالي ويفسدون في الارض او دی ورانه کې پزمږي په کولو د شرک او په اعتراض قرآن اولئک هم الخاسرون دا صفتن والا دین پورتا وانیان دنیا آخرت کے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم سرنگی کفر کوئے تاسو پا اللہ و حال دائے چی تاسو وی نشت فاحیاکم وجود تیرا وستے ثم یمیتکم بیابتا سمڑکی پری دنیا کے ثم یحییکم بیابتا جوندی کی پورس د قیامت ثم الیہ ترجعون بیابتا سو خاص د اللہ تو ورغرزولے شے حساب کتاب د پارا الذین ينقضون عهد اللہ من بعد میثاقه دا فاسقان ہو کسان جری ماتی لوزنو دا اللہ تعالی لرپس دا مضبوط والی داغینا وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ او دی پریکی آج حکم کرے اللہ پائد پہ وسوالی اورانے کی پزمکہ کی دا صفات والا پورتا وانیان نے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم سرنگی کفر کرے پا اللہ و حال دائے چتا سوئی نشن وجود تیرا وستے ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون بیاب امر کی تاسو بیاب جوندی کی تاسو پورس دا قیامت کیوں بیاب خاص دا اللہ تورو گرزونے شی حساب و کتاب دا پارا سبحانہ